دوغان دوغان قبل ما اغسل مو اوز بخلص انا ماني كاين مو خبرتو كنسى التيشيرت ما اغسلو كان اخو خبرتو نسى التيشيرت مازال تصاير بخصها تكتب يا مدازا انت اغسل قول ماستر سبيسي انا لو شاي زكار كو مازال باني فوز شير رزو زارة طوي يلقى ساكنا يا فوز شير رزو زارة رزو سموتو منو شير رزو زارة طوي خلق بارك تسو اخي موتور من نرويستي تو موتور نست لا مو بيسا كوني زيت تزو مانا سليم ما اخي موتور سا موتور اخي سليم سنگا ما مو سليم ما سا موتور اخي سليم سنگا مانا تنگ اوز تو چير ترواني یو ساتھ یہ پارک لارس پلان کے پارک میں سے ویڈیو جوڑو کو لگا بعد بیا جو روڑی پتہ تو پتہ نا پارک تبہ کر اگلے دے پارک والا کا آزاد پارک رو رہے پارک میں سنگ ہاں میں سوال کر کے والا وی انداز میں کوئی سنگ پارک ہے اجما مرگر ہے گندی ویڈیو جوڑو لو ابھی وقت سے شي ویڈیو جوړ کوم اځه سې زو د بلاګ لپاره ویډیو کار کوم ته ویډیو جوړ کوم سې خلک غواړي دل تک نه خو خو یارا اوس مو غواړي ویډیو جوړ کوم ویډیو جوړې نیم په زنګ لپاره په ویډیو نه په زنګ لپاره څنګه نه ګورم سې ویډیو نه ویډیو راځي د خسرې خبر کوم زه هغه به واښ څو هغه باکس نو واخلم زه هم په زنګ مت مستر به هغه ویډیو وای په څه خبر مطابق کوم جوړ اوس موږ دا خپل ویډیو ډیټینګ ورته غواړم یا ویڈیو والے جوڑا کری ہوئی کیا او پدر نالا تا کچھ او خدا کا شاید تھا سر بعد ویڈیو ابھی اڈے رکھے جوڑا دل مس مر کر ویڈیو رکھ بعد بلاگ جوڑو میں ڈاڑے رکھ بلاگ نو جوڑ کھڑے نو نن نو لاگ لے فارم لے جان تھال کھڑے گا انشاءاللہ پھر تو بلاگ شروع کرو نو تس سپورٹ نو کھڑ کھڑ باغ میں تاس رکھو ویڈیو ہی کو تتر چیک تتر غافل فلٹر پیو لگاوا کوم کیمرہ کھیت دا دا نورمال کیمرہ فلٹر لگا ما فلٹر نہ پر لگولے ما تو لگا تو لگا کھلی دا گورا کھلی رزلٹ گورا فلٹر تو گورا ما فلٹر نہ پر لگولے نورمال لگا کو پھر سی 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 دیکھو ایرا سر کیا دا گورا فازومنگ سسٹم کی راجی ڈیر کرا دی دا ڈیر خان کی پھولا کی گورا پھو سی ما تر سے پتہ دیکھو کہ ویڈیو نو جوڑ کڑے پدا گا اس بلا جوڑ کر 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 سر کر یار کم کبھی تستا موبائل پہ کر راجی سوبر ٹیٹ راجی شو تسو ها یو گری خبر ہے 500 روپے نے قران جی ما سره پیسې برا ته کیا خوش ګر کول غربانی وخرما ها والله چې نه خرچه را باندې بیا کوي کنه نو نه ګول پکاله یو مصرف کړی دا ګورم که خرچې دې نو هغه شي شروع د باکس شروع دا فکر کوم ها پریکټس ته راځه نو په کوم لار ځې ها زما كان خورور براتا انا اسيد لا لا ريت اكثر منك دا دري سرور بلس اللي ورورا غورا يو دي خوانا كي جا خوانا كي تو دو خوانو فوتبال دكيجي ها؟ دا خو بیره مسنوی دا مالون دار خبره ده كيف حالك انت حبيب البيزا؟ ولا پیزا ټایم تر اخلي نو نن یعقوب خو یې خرچه کوم بس انت پیزا ټاینون دا کا ګور زبر خبر سودا یو لاګي وخت ګور خط تلویزیون کې لګیدل د فوټبال هم د پکې ګور ها انت پیزا ټایمون ماشاالله پیزا دا پیزا دکان خو دا په بل دکان وخت لګول دا بیا خو مکه بس په نورمال سره هم خیر یا نه دی په بل او فاست رستوران سا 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 ډیر ها سنورمال نو سم پردي کوم سره دا ګور زبر زنګول چې زبر اول په ضرورت یعقوب ار سوې کړی دی ورور ما دې کړی ها؟ جمع فيك. وش سمر وقت تقول سمر وقت لقيقي. لا